Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, class 9th, biology, chapter 8 and lecture number 13. Students, today topic is vitamin D. The dina pa di previous lecture ki tausta dvo vitamins shiviu, vitamin A au C. Nan neve topic te zamusara vitamin D. Vitamin D is also known as calciferol, sahi. Vitamin D tabal sunum wai, it is also known as calciferol. De tabal num calciferol wai. او تاسو ته خبره شوې وه چې زموږ سره وایټامین ډي از ا فیټ سالوبل وایټامین. وایټامین ډي چې دی دا څه شی دی؟ دا زموږ سره فیټ سالوبل وایټامین دی. د خبرې څه مطلب شو؟ د خبرې مطلب دا شو چې اټ کین بی سټورډ ان دی باډي. چې دا په باډي کې څه کیدای شي؟ دا په باډي کې سټور کیدای شي. صحیح. وایټامین ډي چې دی دا زموږ سره ډېر زیات امپورټنټ دی که میټابولیک فنکشنس ته تاسو وګورئ. نو زموږ سره د ثابتونه اهم فنکشن د وایټامین د وایټامین ډي د ثابتونه اهم فنکشن چې دی هغه زموږ سره څه دی؟ وایټامین ډي زموږ سره د په بلډ کې د کیلشیم او د فاسفورس لیول چې دی هغه څه ساتي؟ مینټین ساتي. صحیح. ثابتونه میجر فنکشن د ده دا دی چې زموږ سره وایټامین ډي مینټین نارمل لیول آف کیلشیم اینڈ فاسفورس ان دی بلڈ. صحیح. یا تاسو ویلی شئ چې زموږ سره وایټامین ډي څه چل کوي؟ وایټامین ډي زموږ سره د کیلشیم او د فاسفورس په هوميوسټیسس کې مدد کوي. په څه کې مدد کوي؟ په هوميوسټیسس کې. هوميوسټیسس په کلاس 10 کې تاسو وویل چې زموږ سره هغه کنډیشن دی چې په کمی کې زموږ سره مختلف انټرنل باډي کنډیشنس چې دی هغه څه وساتلی شي، هغه مینټین او کانسټنټ وساتلی شي. نو وایټامین ډي د په بلډ کې د کیلشیم او د فاسفورس نارمل لیول چې دی هغه څه ساتي؟ مینټین ساتي. دی څنګه مینټین ساتي؟ نو وایټامین ډي زموږ سره هیلپ ان د ابزاربشن آف کیلشیم اینڈ فاسفورس فرام ګټ. صحیح. یا الیمنټری کینال، کله چې موږ خوراک اخرو په دې کې کیلشیمي، نو د الیمنټری کینال یا ډایجسټیو ټریکټ نه دغه کیلشیم ابزاربشن په دې کې، د کیلشیم او فاسفورس ابزاربشن په دې کې څوک مدد کوي؟ په دې کې زموږ سره وایټامین ډي مدد کوي. مطلب د خبرې دا دی که فار ایگزامپل وایټامین ډي نه و، بیا به کیلشیم فاسفورس دا به موږ په فوډ کې خورو، خو دا به بیا زموږ سره ابزارب کیږي نه. صحیح. اوس د دې کیلشیم او د فاسفورس څه فایده ده؟ نو کیلشیم او فاسفورس چې دی زموږ سره دی کی بونز هارډ اینڈ سټرانګ. صحیح. زموږ سره بونز چې دی کله چې دا هارډ او سټرانګ وي، دا د څه د وجې نه؟ دا د کیلشیم او د فاسفورس د وجې نه. مطلب په بونز کې کیلشیم او فاسفورس څومره سی واو، دا بونز چې دی دا به هارډ وي، دا به سټرانګ وي. صحیح. د او دا وایټامین د کیلشیم او فاسفورس ابزاربشن به څوک کوي؟ دا به زموږ سره وایټامین ډي کوي. وایټامین ډي نشته نو مطلب کیلشیم فاسفورس ابزاربشن به نه کیږي. بونز چې دی هغه به زموږ سره ویک وي، سترانګ به نه وي. بل زموږ سره اټ ډیکریزز چانسز آف کینسر. صحیح. مختلف ډیزیزز چانسز چې دی هغه دا کمی، لکه فار ایگزامپل د کینسر چانسز کمی، یا دغه شانتي هایپر ټینشن چې دی د هغې چانسز کمی. صحیح. بل زموږ سره اټ هیلپ ان د پروډکشن آف اینټی باډیز. صحیح. د اینټی باډیز په پروډکشن کې مدد کوي. صحیح. او تاسو دا خبره کولی شئ چې زموږ سره اٹ آلسو ہیلپ این امیون سسٹم آف دی باڈی. دا باڈی پر امیون سسٹم کی، یا دا باڈی پر ڈیفینس سسٹم کی دا سکے مدد کئی. صحیح. دا دین علاوہ زموں سرا دا مسلس په دې کلاس 12 کې به تاسو ووایئ زموږ سره سیکنډ ایئر کې د مسلز او دغه شانتې زموږ سره د نروز چې کله پراپر فنکشننګ کوي د هغې دپاره څه پکار دی؟ کیلشیم. صحیح. او کیلشیم ابزاربشن څوک کوي؟ وایټامین ډي. نو خبره تاسو کولی شئ چې زموږ سره وایټامین ډي آلسو هیلپ ان د پراپر ورکینګ آف مسلز اینڈ نروز. کلیئر شوه؟ دیز آر د ویریس فنکشنز آف وایټامین ډي. سورسز ته تاسو وګورئ نو دا خبره به یاد ساتئ. وایټامین ډي چې دی زموږ سره اټ از پریزنٹ اونلی ان فیو فوډس. په یو څو فوډس کې دا زموږ سره پریزنٹ دی، لکه فار ایگزامپل زموږ سره کارډ لیور آئل شو. صحیح. یا دغه شانتې فار ایگزامپل زموږ سره ایگ یاک شو، یا فار ایگزامپل چیز شو، دغه شانتې بٹر شو، چیز شو، ملک شو. صحیح. دیز آر د ویریس سورسز آف کیلشیم، بٹ اٹ از آلسو میڈ بائی سکن. صحیح. فار ایگزامپل دا زموږ سره سکن دی، په دې سکن باندې چې کله زموږ سره الٹرا وایلٹ ریز، یا ستاسو ویلی شئ سن لائٹ ولګي. صحیح. دا څه ولګي؟ سن لائٹ ولګي. نو د دې نه زموږ سره څه تیارېږي؟ دلته زموږ سره تیارېږي وایټامین ډي. په باډي کې دغه وایټامین دی زموږ سره چې دی نیچرلی تیارېږي. د څه د وجې نه؟ د الٹرا وایلٹ ریز د سټرایکنګ د وجې نه. کله چې سکن سټرایک کی، یا سن لائٹ د سکن سره ولګي، نو د دې د وجې نه څه تیارېږي؟ د دې وجې نه وایټامین ډي چې دی هغه تیارېږي. ڈیفیشنسی سمپٹم تاسو وګورئ چې کله زموږ سره وایټامین ډي
په باډي کې ډیفیشنسي رااله نو مختلف ډیزیزز کاز کیږي. ستاسو په بک کې دوه ډیزیزز چې دی هغه ورکړي. یو زموږ سره دی ریکټس، صحیح ریکټس چې دی دا زیات تر زموږ سره کاز کیږي په څه کې، په چلډرنز یا ماشومانو کې چې دی دا زموږ سره کاز کیږي. اوس ریکټس څه شی دی؟ ریکټ زموږ سره هغه کنډیشن دی په کومې کې چې بون زموږ سره څه شي، بون زموږ سره ویک شي. ویک هغه کنډیشن په کومې کې چې هډوکي دا ډېر زیات څه شي، کمزوري شي، هډوکي کمزوري شي، صحیح. او د دې نه علاوه چې کله په دې باندې پرشر راشي، نو فار اگزامپل دا بون دی کله پرې پرشر راغی دی زموږ سره څه شي، دی زموږ سره بینډ شي. بینډ نو تاسو ماشومانو ته اکثر وګورئ په چا کم ماشومانو کې چې د ویټامین ډي کمی، صحیح، نو د هغو د خپې او یا دا لاسونه چې دی دا زموږ سره صحیح کاږي. دغې کنډیشن ته څه وایي؟ ریکټس. ریکټس د څه د وجې نه کیږي؟ ډیو ټو د ډیفیشنسی آف وایټامین ډی، صحیح. بل زموږ سره دی آسټیومیلیشیا. آسټیومیلیشیا څه مطلب دی؟ آسټیومیلیشیا مطلب دی سافټ بونز. څه مطلب دی؟ سافټ بونز. دا آسټیومیلیشیا چې دا د زموږ سره کیږي په اډلټس کې، په څه کې کیږي؟ په اډلټس کې. او زیات تر زموږ سره دا کیږي په ایجډ پرسنس کې. په څه کې کیږي؟ ایجډ پیپلس کې. کم کسان چې دا و عمر سیوا شي، نو هغوی کې زموږ سره ویټامن ډی، ویټامن ډی چې دی د هغې کمی راشي. چې ویټامن ډی کمی راشي نو د هغې د وجې نه کیلشیم ابزاربشن نه کیږي. چې کیلشیم ابزاربشن نه کیږي او په بونز کې آلریډي زموږ سره کم کیلشیم سټور دی، نو هغه زموږ سره څه شي، یوز شي. نو چې کله د بونز نه کیلشیم لاړ، نو دا بونز چې دی دا زموږ سره څه شي، بونز زموږ سره فریجایل شي. فریجایل مطلب دی دا زموږ سره سافټ شي، ځای په ځای په دې کې پورس پیدا شي. پورس، صحیح. نو دغه هډوکي چې دی دا زموږ سره سافټ شي، ځکه چې کیلشیم ته لاړو، صحیح. او بیا چې کله زموږ سره په دې باندې فار اگزامپل پرشر راغی یا زور پرې راغی، نو دلته زموږ سره د فریکچر یا د کریکنګ د ماتېدو چې دی د هغې څه فایده چانسز چې دی هغه څه یوه شي. نو اکثر تاسو د بوډاګانو ته وګورئ چې معمولي آرتو شي یا فار اگزامپل څوک ورسره ټچ شي یا فار اگزامپل خپل لاسې ولګي، نو ډایرکې هډوکی چې دی هغه مات شوی. دا ولې؟ دس از ډیو ټو د ډیفیشنسی آف وایټامین ډي. نن ستاسو وایټامینس چې دی هغه ختم شو. ستاسو په بوکې درې وایټامینس چې دی هغه ورکړي وو، صحیح. ټاپک وګورئ، ایزی دی. چا د څه قسمه پرابلم خپل کوېسچنس چې دی بیا او کوي. تھینک یو فار واچنګ.